سرخیر غواړم بیا وایم چې دلته راشه د وخت امیر المؤمنین صاحب کابل ته راشه خپل سرخیر غواړم بیا وایم چې دلته راشه د وخت امیر المؤمنین صاحب کابل ته راشه ښه مومندۍ لونګۍ په سر کا کلندر کېنه مومندۍ لونګۍ په سر کا کلندر کېنه د خپل بیرغ تر سیوري لاندې لکه نر کېنه شل کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره شل کاله جنګ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره که بغاوت یې نه ګڼئ د دې رژیم په اړوند ویل خو همدومره یې چې وشول د تعلیم په اړوند په دې کافیه باندې نور نه غږېږم زه په تعلیم او تربیه باندې نور نه غږېږم د موسیقۍ او وطنونو دود پر ځای پرېږدئ مکتب بیرغ او د ملي سرود پر ځای پرېږدئ سبا به یې ومنئ رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد رسول دا مقدمې څخه راټولېږو چې د رئیس صاحب ساجد نه ډېره مننه چې موږ خپل ضد په خاص وخت ستونزاران ته 2 بجې راغلی وم بهرحال هغه دوستان چې د پښتونخوا د ولایت نه راغلي دي څوک د بدخشان نه راغلي دي بعض ځینې دوستان ولیدل له خوست نه راغلي دي یا پکتیکا نه او جوزجان احترامات سلامونه او نیکې هیلې درو راځو چې هغه څه چې له تاسو سره شریکوو یوه خبره یادوري ضروري وګڼو چې مشاعره به د دستاربندۍ او د سیاست دواړو نه راوباسو نو یو چا راته ویل چې زه بیا مړ دې شم په هله چې وګورم یو ځلې شملې کابله د لوی ارمان یې یوړ هر اوربل شملې دی هغه ژړې اوس نشته خو کابل شملې دی نارې درته وهمه له کابله که یې اوري تر مور مې کمه نه یي زما ژبې زما خاورې تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه تا ته که سپک ګورمه خاورې نو مغول دې شمه کوڼ دې شم ړوند دې شم ګونګې دې شمه شل دې شمه سترګې به یې وباسو چې څوک دې خط و خال لګوي څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لګوي سترګې به یې وباسو چې څوک یې خط و خال لنګوي څوک چې د دې خاورې پرتم او استقلال لنګوي د برټانیانو باختریانو مکرمې خاورې زمونږ کفن او اغوستنې محترمې خاورې زما د مور په شانتې خاورې اسویلي دې واخلم درته دې وسوځم ایره دې شم لوګي دې واخلم د شمشیرزنو د تورزنو سر ته بیا خیمنې بیا پوره مشې د زمرو سر ته بیا خیمنې اصیل اشرافو پولساتیا غټ بونډۍ ازویه تر دا غلبیل سینې دې زار شمه ګېډۍ ازویه لکه د ستوري ځلېدې لکه وده چې مړ وي مړ دې شم مړ داسې د مړ شم لکه ته چې مړ وي موږ هغه څوک یو چې په سلو نومه ورنګېدو موږ هغه خلک یو چې وجنګېدو داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې سیاست نشته داسې جنګ نشته دی چې موږ به ګټلی نه وي داسې سیاست نشته چې موږ به بایللی نه وي واخې د هغه څوک چې کم تر کم په خېټه موړ وي د جګړې هغه څوک ویرېږي چې وطن یې جوړ وي شل کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره شل کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره شل کاله جنګ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره شل کاله جنګ مو وکړ خاص د ازادۍ لپاره شل کاله جنګ باید چې وکړو د ډوډۍ لپاره پرنګ ترې لاړو نو زړه چاو دی ویل بونیر سخت دی یوسف زی صاحب پرنګ ترې لاړو نو زړه چاو دی ویل بونیر سخت دی د ډوډۍ جنګ د ازادۍ تر جنګه ډېر سخت دی د تېښتې داغ مې د الف په سپاره کې نشته
د تیښتې داغ مې د الف با سپاره کې نشته د تاریخ سیال مې بیا د سپکې په کوره کې نشته که دا ګل شوی د بیا په تار او ستن تک وهې خو د غلیم د تیښتې داغ مې پر خبرې تک وهې بې تعلیمه بې هنره خرش او پرشه ژوند دا نه دی وخوره وسکه ډک او تش شه ژوند د سر و مال پر دین قربانول دی ژوند د وږو مړول لوڅ پټول دی ژوند ټومبل دی په نیزو کې د کترې ژوند وهل دی د قارون